बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा जयम मोहम्मद फहीम। अप्रैल आगमयाश कलचे विफाक के हकूमत बदल शो और आगा वक्त चाता अंदाजा नवा चिदगा हकूमत बदले दिल द खैबर पुख्तनख्वा उलस तपारा सुमरा सख वखरा रवान दे और सुमरा मुश्किलात ददग ज़े उलस तपारा ददग ज़े इंतज़ामिया दपारा मखिता रातलीशी और आगा मुश्किलात जगह दी वोले चे मुंगी और फेडरेशन की उसी को लग्याई और दगा फेडरेशन चिकलदा टोल महासिल रागुंड की टोल टैक्सेशन रागुंड की नुहर सूबे ता हर इकाई ता दागे बेल बेल हक वर की खो अवल खैबर पुख्तनख्वा ब्या पंजाब ब्या गिलगित बल्तिस्तान और आगे नपस आज़ाद कश्मीर दा सलोर आगा इकाया ने दी चे आगे के दे वक़ के पाकिस्तान तरीके इंसाफ हुकुमरान दे और वफाक के नाज जुमातुना दागे अपोजिशन की दी और दगा अपोजिशन टसल दगा वफाक दगे सूबो न ना ददगे सूबो ददगे इकायानो ददगे रियासत चिकम उलस्ते आगे न उबासी और सिर्फ द खैबर पुख्तनख्वा तकरीबन योसल और नवी अरब रुपये दे वक़ के वफाक सूबेला नवर कई लग्या दे कहालात द मामूल वे नुकी दी शिसबल्ला रोते वे खुद वक़ के हालात द मामूल न दी टोलोना घटा मसला दे वक़ के द सैलाब मुतासर इलाकों दा द आगे द दखल को दा द आगे द इंफ्रास्ट्रक्चर दा और वफाक दा मनली दी ऐलान कर दे दे हद पूरे खबर अशे हुआ चे वजादम बखपल जामे खर्ची की हो मुंग लबा ओडर आ गई मुंग लबा फंड आ गई और आगा फंड मुंगता न मिलावेगी लग्या दी मुश्किल सुस दी और उस दागे लारा सदा वो चे पाकिस्तान तरीके इंसाफ ऐलान कर दे चाहे बा जुमे पर असम्बलिया ने मातई कदा असम्बली माती की बाबा सुबह सकई सिंह बारा सुबह मख तजी पदर सुबह खबर को दे वक़ की मुंग सरा द खैबर पुख्तनख्वा द खजाने और द सेहत सूबाई वजीर तैमूर सलीम झगड़ा साहब मौजूद दे। सर डेरा शुक्रिया झगड़ा साहब, टोलो ना पहला खबरा और तपोस उमदा सैलाब मुतासर इलाकों हवाले सर दे चिकम यो एक्सरसाइज शवेदा बखला हम अगर रिपोर्ट चिकम लॉन्चिंग आए के शरीक हुए तकरीबन सौ 182 अरब रुपये सूबे त पकार दी द रवान द्रे सलोर कालो के दगा रिहेबिलिटेशन द पारा दगा मैकेनिज्म द पारा दगा दोबारा चकम इंफ्रास्ट्रक्चर दगा डेवलपमेंट द पारा दगा पैसे पर कम दे नाराजी सर सहीम ज दाखो देर फखर सर वेलेशम चे द सैलाब मुतासरीन द पारा टोलो के मख के कुछ कम दागे अखपल कॉम्पनसेशन दे तकरीबन पदे बकुल 30 अरब रुपये लगी दे लो मख के न मुंगा इंतजाम करे और दा वाहिदा सूबदा चे अल्त से 4 अरब रुपया के देशियो सगीनम ज्याद डिस्ट्रीब्यूट हुए चेकम तासो टोटल होवे 160 अरब रुपो चेकम दे जमुंगा पैसा बांधे रिलीफ और रिकंस्ट्रक्शन हो अगे के 35 अरब रुपये चेकम दी आगा दे यो इंफ्रास्ट्रक्चर रिलीफ फंड द पारा दी मुस्तकबिल वाला का आगा अखवा कई नो से 125 अरब रुपये शुए देखे तकरीबन स मुंगा अखपल बजट ना स मुंगा डोनर्स सर चिकम जमुंगा एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स दी अगम बर तो चे टोलो के मख के मुंगा ग्वाड़ू चे दे पैसे दे सैलाब मुतासिरीन तो रसी नो ये सर से 60-70 अरब रुपये चिकम दे अगर इंतजाम हो नो इंशाल्लाह मात्र सैलाब मुतासिरीन चिकम हक दे या चिकम सैलाब नपस रिकंस्ट्रक्शन कोल दी अगे के इशू न लगी पर जैसे टाइम आप प्रोजेक्ट वगैरह अप्रूव खोलो किम लगी खुद खबरों का मेहरबानी दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक रखो तासो में चे शहबाज शरीफ में जब जाने खर सोम तो जब खैबर पुख्तनख्वा खल को तारजान उड़ब रसोम जामे खर सोल को प्रे दई आज कम सैलाब द पारा गई अखपल अल्लाह सरब रुपये ऐलान करे पसवात के अगे के यो रुपये चरे खैबर पुख्तनख्वा तो ना पूरा पाकिस्तान के चातवर नका और द्वैमा खबर दा चे अगे अलावा दाओ गो रही दा अलबत् जरूर दे चे अखपल जाती चे कम 16 अरब रुपये अगई पर टी टी पर थ्रू चे अगे तो यार टैक्स फ्रॉड हुआ है या बत मनी लॉन्ड्रिंग हुआ है टैक्स फ्रॉड हुआ गई अखपल मनी अगर केस पर जान बांधे अखपल फैमिली बांधे माफ को अखीर के दा हो गई सख्त हालात दी दा जरूर वेम फखर महसूस कोम चे खैबर पुख्तनख्वा ब्याम दोनों वर्ष लरी चे दल त मुंगा अखपल सुबह चलोले शु तनखा गाने मुंगा वर कोले शु चे कम बेसिक सर्विस डिलीवरी दा अगा मुंगा कोले शु जमुंगा अखपल वसाइल दी या अगा चे कम पैसे या बिल्कुल जमुंगा हक दी चे कम दई कट कोले नशी अगर आ कई और एंड के अफसोस सर दावेम चिदा चे कल न दा रेजीम चेंज रहा गले तासो बिल्कुल टिको वे अगर नंद खबर रहा हो चे टयोटा द पाकिस्तान द गाड़ो जोड़ोलो टोलो के घटा फैक्ट्री अखपल ऑपरेशंस बंद कर
خپل اپریشن سے بند کړ د سه دینه مخ کې د دوایانو چې کمی غټ افیکټ یا نه دي پینډول والا هغه بند کړو نو دای خو دا ټول معیشت ادرولو او تاسو ته یو اینڈ کې کلیریفیکیشن تاسو بالکل ټیکو وی چې دا سلور صوبو او ریجنز چې کوم دی اے جے کے جی بی کے پی او پنجاب خو خپل پوزیشن واضح کو او دی باندې اپوزیشن والو چې دا خو دای څه کوي چې دای ته پیسې نه ملایويږي چې دا د پی ټی آی دی نو هغه سبا باندې بلوچستان سی ایم هم دک گیلاو کا چې هغه ته هم د ان اف سی شیر نه بلاشه پیسې نه دی ملاو نو ما خیال کې په داسې سچویشن کې حال اکچولی فهیم صرف دای دی چې په پورا ملک کې یو الیکشن وشي په دې چې دې حکومت نه معیشت سنبھالیږي نه او مشکل فیصلے ته کیږي نه تو سر ذکر کو د معیشت حوالے سره او خیر سابقہ او موجوده وزیر خزانه په خپل بل سره لاندې وتی دی یو وی چې زما طریقہ خوا بل وی زما طریقہ خوا خو چې کم سر خبره د قبایل د پاره شوی وا اوس خو پخوانه چې کم وزیر او اخو لاړ اخو پاتې شو دا نوې چې کم سالدار صاحب راغې آیا اغه سهل جل کړه دې سره خبره کړه دا چې قبایل د پاره کم اضافي 25 ارب روپے پکار دی 60 بلین دی پرامیس کړه دې 85 ارب پکار وې چې هغه کې بس نه سمون ته ملاو شي بیا نه د زده ویم چې زمونږ چې کوم مونږ د خیبر پښتونخوا ډیولپمنٹ او رول دی دغه چې موږ اړیا دا چې څنګه تر څنګه کړی ور دغه چې اړیا د لاندې سي اټاج موږ په ښکول شو او دا چې ټول خلکو ته پته وي دا پیسې زمونږ خپل دي دا پیسې قبایلی ازلال نه دي نو ما خیال کې په دغه وخت کې یو لحاظ نه الیکشن ضروري ځکه دی چې یو فریش حکومت د کاشي چې تاسو سره د 15 کالو منډیټ وی بیا یا تاسو لا سخت یا زیات فوکسټ کار کول شي او کار خو تاسو چې موږ خو فاکی حکومت هم کی چې کوم ټولو کې لوی چال دي سر تاسو آواز کلیئر نه کړو دوباره رابطہ کو غالبا س سیگنل مسله دا دوباره استقال کې پروڈوسر صاحب چې لکس تاسو آواز مو سره کلیئر چې دغه مسله کومه چې قبایل حواله سره دا پدې باندې انتهایی مهم خبره دا ول چې ډیولپمنٹ بیا هم کټ لګی دی شي ډیولپمنٹ ایساری دی شي خو چې کم جاری اخراجات هغه انتهایی مشکل وی او دا انتهایی پرایمری اخراجات وی چې کم ضروری کول وی او د قبایل لپاره ول چې هغه علاقہ تقریبا اویا کالا بالکل بیکورڈ پاتے شے ہوا التے کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ڈیر زیادہ ضروری دے التے کے افرادی قوت رسول ڈیر ضروری دے تنخواہ گانے او بیا اغوی دا پارا چے کم دے وقت کے کرنٹ ایکسپینڈیچر دے دا اغے بندوبست کول دا دے وقت کے صوبے دا پارا ہم یو چیلنج دے ہر میاش کو من خبر ہو کو تقریبا 5 ارب روپے اخو ملاوی گی خو ضرورت چے دے اغا دا او ارب نہ زیاد تے دا تقریبا 85 ارب روپے کرنٹ ایکسپینڈیچر کے راضی نو کدا مونگا صرف دے مالی کال خبر او کو نو دا و میاش پگا میاش روانہ دا نو دا شپږ میاشتو کې سرپاسا 13-14 ارب روپے چې کومه خرچ شوی دی الته هغه بیا د خیبر پختونخوا علاقہ دا جګړه صاحب یو ځل بیا سردا تو ہے چې کوم ڈیولپمنٹ سائٹ دے اخو بیا حکومت لگ فریز کی کٹو لگئی سلانہ رو باسی خو قبائل کی چکم کرنٹ ایکسپینڈیچر دے آغا چکم ایسٹیمیٹ ہو 85 ارب روپے ہو سو او ارب روپے ار میاش پا پکار وی داش پگ میاش تے تیرے شوئے 60 ارب روپے وفاق نہ ملاوے دل دی 5 ارب روپے مہانا نو کرنٹ سائٹ تا ہر میاش صبح دخپل جیب نا سرپاسا 2 ارب روپے ورکی لگیا دا با کل پورے ورکی سر صحیح مگو رہی کم از کم پکار دے چھ خلکو تا دا خبر ہو رسی چھ دا قربانی مونگا ورکاو لگیا گیا ممدید علاسہ مونگا پا پیخور کے پا سوات کے پا ہزارے کے ڈیویلپمنٹ پروجیکٹس دیر حد پورے ادرولی دی کہ دا مونگا خسارہ چکم دا فاٹا والا دا پورکو دا زمونگا پاکستان تا یو وعدہ چی مونگا با دا دے قبائلی اضلاع خیال ساتو دا دے حساب با مونگا ضرور فیڈرل گورنمنٹ نالو که ننے علو که سبائے علو پلی چی دا مونگ تا فاٹا چی حوالا شوی وا دا دے ټول پاکستان پر بیہاف باندے ٹیکولو لا حوالہ شوی وا او افسوس دا دے چې نن د خیبر پختونخوا پاکستان تحریک انصاف علاوہ ہر پارٹی التوفاق کے ناستہ دا
ټول ریپرزنټټیوز دی د فاټر ریپرزنټټیوز منسٹران هم دی موسن داور پرانکاس پرائم منسٹر سره میټینګ کوي اسن اقبال سره میټینګ کوي خو په داسې پوزیشن کې خپل صوبه راوستا دا یو ډونر ډینجرس کار دی چې دا سبا هر چا له یو پرېسیډنټ جوړی دی شي دا خو خیر چې څنګه ما تاسو ته څنګه اوس به تاسو ته محسوس کیږي چې په داسې حالات کې مونږه صوبه ونه درولو تاسو وګورئ په جی بی کې او په گلگت بلتستان کې او په آزاد کشمیر کې چې هغې ورځ مونږ هغوی سره پریس کانفرنس کولو هغوی وی په یو یا دوه میاشتې پس که مونږ ته مدد ملاو نه شو نو مونږ به د تنخواګانو ورکولو پوزیشن کې نه یو بالکل دلته داسې خبره خو نه ده خو ډېر یو تاریخي ډېر لوی زیاتې لګیا دی مونږ خپل بیسټ ایفرټ لګیا یو کو چې هغې باوجود صوبې کې چې کم کور سروس ڈلیوری دا ہسپتالونه دی دا پولیس نظام دی دا پروجیکٹ کسانو تنخواہ گانی دی دا ہر سا چلی دیکھے وڑو کے مڑو کے ایشوز دا دی اغام میں تاجب خبر دا دا چھے ممزمونگا اپوزیشن والا ہے پولیٹسائز کئی چھے دا چا دا لاسا وفاق نہ دلتا فنڈنگ ریلیزز نکی گی زب داوین چھے دا دے دا لاسا زما دیر زیاد خواہش داو چمنګه زر تر زرا لوکل گورنمنٹ تم پیسے ریلیز کو انت نوے دا گورنمنٹ دا اپوزیشن ممبران را غلی د دې د لاسه مونږه د دې پوزیشن کې نه یو چې لوکل گورنمنٹ تم یو روپۍ ریلیز کو کا په فاټا کې وی کا په سیٹل ڈسٹرکٹس کې وی او د دې د لاسه د ټول پاکستان معیشت وبرې دو چې څنګه ما تاسو ته وې چې کله پیسې په ملک کې نوی روانه یو د معیشت یو اصول دی چې پیسې په ګرځش کې وی سکولیشن کې وی نو هغه سره ټول معیشت چلیږي هغه سره چې کم دې تاسو ملک کې اکټیویټی راځي خلک چې کم دې خپل د دوه وخت روټه هغه کول شي نو فی الحال خو دی بالکل معیشت ادرولو نه ډالر دن راځي نه ډالر بهر راتلی شي ایکسپورٹ کیږي نه پدې چې امپورٹ دی بند کړي ایل سیز دی بند کړي دي مونږ خو چې خلکو ته دا پته ای چې د دې وخت اوس موازنه وکړي چې کله عمران خان په حکومت کې او کووید پرنګ په سل کالو کې یو ځل راتلو والا بیماری وا نو داسې حالات چرې نه وو بلکې په هغې وخت کې پاکستان معیشت 6% اضافہ ہو کا 6% گروتھ ہو کو چې دنیا کې ټولو کې خپ پرفارمنس بالکل تا دا ذکر وک دا پیسو حوالے سرا سرون وانو پریس کانفرنس کا ہلتو پپل هم موجود وے 189 ارب روپے اگا ٹائم وزیر اعلی سے وے زمونگا وفاق تا پات دی زمونگا پرنے سٹریٹجی عدالت وا او دیمہ بیا دا قومی اسمبلی مخه تا احتجاج جو سر دا اگے سے پلان دے دا دوانا چې کم دے لگیا دی عدالت کیم چونکہ اگر کیسز فہیم منتدہ سے جوڑوں دی چې هغه په عدالت کې سٹینڈ کوي داګه ضروری خبر ادا ده چې هغه کله هم جوړ شي او عدالت کې سبمیت شي نو هغه چې کوم وی داګه کیس ډیر مضبوط وي چې څوک داګه غلطه فائدہ وانهلی نو په غیبه باندې کار لګیا دی د ایڈوکیټ جنرال آفس او هغه کوي او اوس هم دا فیصله واخسته چې داسې غیر قانوني نظام سره اډو په داسې نظام کې خو د پاتې کېدو څه خاص فائدہ ای نشته نو که مونږ مشکل ده چې جمعې ته مونږ وځو نو بیا کې دی شي د احتجاج ټایم نه وي خو الیکشن نه لوی احتجاج چې کوم دی هغه په یو غیر قانوني نظام خلاف شته نه تاسو سر ذکر وکړو چې مشکل وی صورتحال لګران دی خو دې وخت کې زیاتره بلدیاتی ادارې د تنخواګانو نه بالکل محروم دي او تقریبا 37 ارب روپے اغوی د فائنانس ډپارټمنټ نه غوسته هم دي جنوبی اضلاع او ټول پر سټرایک باندې دي چې موږ سره تنخوا ورکولو پیسې نشته رې چې کوم اټانومس باډیز دي ټی ایم ایز او بیا لوکل ګورنمنټ چې کوم نمائندگان دي اغوی نن یو میسیا کړه د پورسو کې چې موږ ته اختیار نه ملایويږي فند نه ملایويږي تاسو کمیټې ممبر هم یې چې کوم احتجاج اغوی کو بیا سی ایم صاحب کمیټې جوړ کړه نو هغه کې سر پیشرفت شوی دی تیم کمیټه سره خو منسٹر لوکل گورنمنٹ ما خیال کې د دې سره یو دوه میټینګز کړي ما ورته وی چې کم تاسو د ټی ایم ایز د تنخواګانو والا ایشو وي زه اوس تاسو سره فون باندې خبره کولو نه مخکې یو څو منټه مخکې آفس نه راووتم دوانه سپیشل سیکریټریان مې کې نولی وو او ممدک کزیونه مې آیډینټیفای کول چې چرته چرته
دسه سپندنسی دا چې کوم ماته تاسو ته چې اوبړو کې مشکلات دای راځي دې کې بالکل زموږه ټی ایم ایز یو دی او ان شاء الله ټی ایم ایز تا پدې دې ټی ایم ای مخ کې کار چې کوم دی هغه سرویس ډیلیوري دی هغه ډیولپمنټ پروجیکټ نه دی نو ټی ایم ایز تا به د تنخواګانو پیسې ان شاء الله موږ پدې هفته کې ریلیز کوو دا میسج پبلکلی ستاسو پروگرام تھرو ورکول غواړم او ځکه ای ورکول غواړم چې خلکو ته پته وي اب چې مونږه ممداغی خدمت د پاره کار کو او دا د ٹی ایم ایس پیسې چې هر چا ته پته وي دا مونږه ټول ٹی ایم ایس ته ریلیز کو چې چرته چرته پینڈنسی دا الته دی آیا د گورنمنٹ ناظم وی یا الته دی اپوزیشن ناظم وی دې کې به فرق نکړي او سر چې کوم دا ایل سی وفاق بن کړی دی چې سم بار نه نشی راتله او هر یو خبره ګیره دا آیا خیبر پختونخوا حکومت هم بار نه سراغ واڑی سر ڈیولپمنٹ دا پارا یا زمون چ کم مشینری دا پاپلا ہیلتھ کے ہوم ہے دا ہیلتھ چ کم ضرورت تے یا نور سائیڈ دے زمون چ کم لوکل گورنمنٹ تے دا پارا مشینری پکاری نو کم مونگا بار نہ سے امپورٹ کو مون تو سم مشکلات تے حوالے سرا بالکل دس از ہیلتھ پر لحاظ چ کم ایکویپمنٹ رات للوی دا خو پر شارٹ ٹرم کے خو ما خیال کې د دې دوه نفر نه محسوسيږي او تاسو ته چې سر نن معنا یو پښتنه او شو د نصیر الله بابر هاسپټل کې هم الته مونږه بلا شه چې کوم دې خپل ریوامپینګ پروجیکټ نه مخ کې بهر نه ایکویپمنٹ راغوتې دي او الته معنا چا د دوایانو د شارټیج جی جی پښتنه بالکل د دوایانو شارټیج ولې دي پدې چې ایل سی از نه کولاوي دو د لاسا هغه را مټیریال نه راځي چې کم کمپنیانه دلته دوایانه جوړي هغه دوایانه جوړول شي یا دا حکومت دون خوف زدہ دے چھے چرتا سا دوائی چونکہ دنیا کی گرانی دا کہ لس روپے یا لس پیسے یا شل پیسے چرتا دا دوائی چکم دے قیمت یا تولوی نو اغی چونکہ اخپل پولیٹیکل نقصان پکے گوری نو اغی دا گنی چھے دا مریضان دے مرشی خو چھے مونگا سدہ سے مشکل فیصلہ وانلو چھے اغی کے مونگ تا پولیٹیکل نقصان وی دا وګورئ د دې چې کوم امپیکټ په هسپتالونو باندې هغه دی ما چې تاسو ته څنګه نه نوې ټیوټا پرنګ کمپنی او دې نه پس به نور هم دا ټول کمپنی چې وي هغه خپل پروډکشن بند جی جی چې کوم پورې ایل سی نه کولاویږي مونږ به ګاډی نه پروډیوس کوو که دا شی میاشت دوه درې لګیا وي نو دوی خو به خپل ټول ورک فورسز فایر کی ټیک دا ټیوټا فیکټری به په کراچۍ کې وي خو هلته به هم بلا شی پښتانه زمونږ د صوبې کار کوي هغه به څه کوي لکه آیا د دې ملک به څه کیږي دا خو دا مطلب چې کوم پورې الیکشن نه کیږي دا حکومت راغلی او ټیک دا راغلی خپل کیسز معاف کولو د پاره او راغلی خپل کرپشن معاف کولو د پاره خو بانه خو دا جوړه کړې وه چې مونږ راځو عمران خان ډیره گرانی راوسته دا مونږ د دې گرانی علاج مونږ سره شته د عمران خان نا تجربه کار ټیم دی نو دا سپوزډلی تجربه کار ټیم چې راغو دای خو د اکونومی د معیشت بیڑا غرق کا د ملک بیڑا ای غرق کا او که دای سره جواب نشتا کا د پی ڈی ایم کما پاتیم وی او عوام دای ته اوم وی چې د دای باندې د عوام اس کانفیډنس نشتا ما خیال کې دا ملک مونږه ټولو نه زیات ضروری دی که زه د شپې اته نه بجې پورې آفس کې ناست یم په دې ټایم کې چې مونږه سږو ورځې پاس کور ته ځو ولی ځو په دې چې ما ته ووټ ثرو یور ریسپانسیبلټی را کړې ده چې زه دې صوبې لا کارو نو که ما نه خلک خپه کیږي که د هغې خیال کې د فاینانشیل کرایسس کې چې کوم دی چونکې خلکو عام تاثر دا وي چې دا به د فاینانس منسٹر د لاسه وي یا سیټنګ حکومت د لاسه وي زما کار عوام د پاره مشکل کمول دی نو زه مم ځکه ناست یم چې هغه لاسټ منټ پورې مونږ خپل کار کوو چې څنګه د ٹی ایم ایز دا مسله ده چې دا د ایته حل کو چې څنګه زمونږ سره د پبلک پرایویټ پارټنرشپ هاسپټلز ډیوز نو ورکړي شوی هغه ورته حل کو چې سیستم روان وي بلکې مونږ هو پورا یو پلان هم پرې دو چې انټرم گورنمنٹ راځي چې هغه ته پته وي چې دا مشکلات دي او دا د پرایورټی ایریاز ده چې چاته پیسې او درول نه دي پکار تو سر ذکر وک چې سلو روز پستا سو روانه اسمبلیان ختمه ویل لګیا لک سیاسي ته پوسټه خو پرون یو انټرویو مخه ترا لا د وزیر اعلی پنجاب او ډیر ګیله مانغي عمران خان صاحب نه موکړه او یو بل دې وخت کې افوا دا چې کی دي شي پنجاب اسمبلی ماتا نشي نو آیا بیا به خیبر پختونخوا اسمبلی هم آن هولډ کیږي یا نه کا پنجاب اسمبلی ماتیږي او کنا د مونږ اسمبلی با جمعې پرس خامخا ماتیږي وګورئ فهیم د افسوس خبره دادا چې کم پورې دا صورتحال کنٹینیو کیږي نو ملک کې به یو د انسرټنټی ماحول وي انسرټنټی یعنی د غیر یقیني به یو ماحول وي ٹھیک ده
او زکه زکو په هر کیو کې هر راغه کې دا ویم چې وفاقي حکومت ته دا پکار دی دا د غیر ریسپانسیبلټی دا چې هغه یو لار راوباسي کینی پدې چې بهتره دا ده چې په یو میوچوال اګریمنت باندې متفقه تور باندې پدې باندې مشاورت وشي او یو وخت کې الیکشن وشي او هغه الیکشن ضرور شي پدې چې داسې وخت کې حکومتونه سخت فیصلې نشي اخیستی زما په حساب د هغې ورځ عمران خان صاحب سره هم ټیک ده وزیر اعلی ګیله وکړه خو سبب کېږي ایم شور چې که پنجاب کې سے فرق راځي نو هغې سره به موږ ته خپل پوزیشن کتل وي او یو شی چې کلیئر وي دا د اپوزیشن تم کلیئر وي او دا عوام ته خو کلیئر دی پدې چې هغې موږ نه دا ایکسپیکټ کوي خو او پدې چې موږ ولاړ یو موږ عمران خان سره ولاړ وو ولاړ یو ولاړ به یو پدې چې یو لیډر دی چې هغه پاکستان کې سټیټس کو چیلنج کوي نو ان شاء الله چې جمعې ته تلل وي که عمران خان وایي جمعې ته نه سبا لاړ شي موږ به سبا لاړ شو ډیره ډیره شکریہ تیمور سلیم جگڑا صاحب اور کلیئر موقف دو ٹوک موقف ہو چے عمران خان صاحب سوئی آغا بکی گی اور ظاہری خبر ادا کمنگا اور عالم و گرون خیبر پختونخوا کی مسئلہ نشتا محمود خان صاحب وی تیمور سلیم جگڑا وی کامران بنگش وی اشتیاق اورمڑ وی تاسو نم واخلے دا ٹول ممبران بالکل تیار ناستی چے خان سوئی اب کی گی مسئلہ پنجاب کے دا او پنجاب مسئلہ پرون ہم مخ تراغلا چے پرویز الہی صاحب سنگا خبر اوکھڑا چې جنرل باجوا خلاف د وخت کې خبر کړ د عمران خان صاحب او تاسو موږ منې کړی مو بهرال دا غوي چې کم داوا وا عمران خان صاحب نن د اغه داوه هم نفي وکړه چې د موږ ایس قسمه جنرل باجوا حواله سره د خطاب ناول نه خبره شوې ده نه بعد کې خبره شوې ده دا خبره نه وشوې نو دا الته کې یو بل مسله شروع شو بیان بازی ده چې پرد لای صاحب یو بیان ورکړي عمران خان صاحب بل بیان ورکړي خو درې ورځې پاتې دي سلور ورځې څنګه ته موږ جګړه صاحب ذکر وکړو چې دې وخت کې نه چهارشنبه او زیارت دغه درې ورځې دي او د جمعې پر اسمبلی ماتولو خبره شوې ده عمران خان صاحب کې اشاره وکړه اسمبلی به ماتي خو ممکنه دادا چې پنجاب اسمبلی کنه ماتيږي نو کې دي چې خیبر پختونخوا اسمبلی هم آن هولډ پاتې شي یو ډشن د ماخلو تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کلی وایو او پرون دسې مازیګر وخت کې یو خبر مخې ته راغی چې د لکی مروت نه پس بنو کې هم څه واقعیا شوې ده هلته کې آیا څه اټیک شوې دی یا ترهګرو حمله کړې ده خو خبره کلیئر نه وه او لږ سات پس دا پس دا خبره مخې ته راغله چې هلته کم د کاونټر ټریزم ډپارټمنټ یو هیډ کوارټر ہو یا سیف ہاؤس ہو التا کې چې کم خلق التا ناستو نیول شوی وو ترهګرو یا مبینہ ترهګرو اغوی چې کم التا کې افسران دا ته پوسونه کول چې کم التا اهلکارانو اغوی ناسلا اغست را او اغوی التا یرغمال کړی دی دا صورتحال هغه وخت هم د ذرائع نه چلے ده او اوس پورې ذرائع نه چلیږي تقریبا سلیریش ګنټو نه زیات وخت وشو 28-30 ګنټې د دې وشوې تر اوسه پورې خبره کلیئر نه ده چې اخر شوی څه دی تر اوسه پورې سیکیورټی ذرائع څه وي هلته چې کوم آپریشن روان دی د هغې څه اپډیټ دی او اوورآل صورتحال ولې چې کوم ویډیوز را روان دي کافی ڈسٹربنگ ویڈیوز دی او هغه کې دننا دا مطالبه هم کیږي چې موږ ته سیف پیسج پکار دے افغانستان ته او هغه هوائی لار په غرزم کا باندې نه او بیا هغه نه پس دا قلدم ٹی ٹی پی طرف نه چې کله دا اٹیک کلیم کیږي نو وی چې نه موږ ته د وزیرستان ته لار راکړی شي بیا هغه نه پس د خیبر پختونخوا حکومت ترجمان بیسٹر سیف صاحب هم درې تصدیق وکړه چې دغه کم الته کې ترهګر دی او وی وزیرستان ته لار غواړي خو مونږه هغه ته لار نشو ورکول نه ورکو مونږه الته کې اس قسمه اغویتا سیف پیسج نه ورکو صورتحال څه دی په دې به تجزیه اخلو د وخت کې مونږ سره سینیئر همکار د اسلام آباد نه نظر الاسلام صاحب موجود دی سر ډېره شکریا نظر صاحب اول خو دا راته وایه چې دا صورتحال پرون نه اوس پورې څومره ډیولپ شو اوس روان دی الته او بیا چې کوم دا مطالبه وا چې افغانستان ته اول مونږه بوځه او بیا مطالبه افغانستان په دې وزیرستان مخې ته رااله ګورې فهم یقینا چې یو ډېر سنگین صورتحال دی خاص طور باندې زموږ کوم سکیورټي ادارې دي دا د هغوی باندې یو ډېر غټ یو بلاټ دی د هغوی په کارکردګۍ باندې چې څنګه لکه یو څو کسان راغونډېږي او هغوی بیا داسې چیزي چې کوم د کاونټر ټیریزم لپاره اهلکاران وي
هغوی نه اسلحه نیسی او بیا هغوی یرغمال کوي او بیا هغوی خپل ځان هایلایت کوي. نو دا یو ډیر مشکل صورتحال دوی لپاره چې دا به دوی څنګه ډیفند کوي. هغې نه پس تاسو خبره وکړه چې دوی افغانستان ته پیسج غوښتو، بالکل دا خبره هم لکه دوی سوشل میډیا په تھرو باندې رامخه تکړه په هغه باندې کوم وګور دا هغه طرف نه لږ غوندې داسې خبرونه راځي چې ریزلټمنټ راغلی دی. هغې وجه دا ده چې هلته کې افغانستان آلریډي په هغه باندې یو پریشر دی چې هلته کې داعش یا القاعده یا ٹی ٹی پی دا کم بلاکس چې کم دي هغوی سر راوچتوي. نو بیا دا قسم ته یو تنظیم چې هغه په پاکستان کې کاروایانې کوي او بیا هغه برسر عام دا مطالبه کوي چې هغوی ترې هلته کې سیف پیسج ورکړی شي. نو دا هم په دې باندې هغوی داسې ویل کېږي چې خپل ریزنټمنټ شو کړی دی. معامله اصل کې داسې وه چې لږ سات یو سور جوړان دی په دې جاني خېلو کې زموږ د پاکستانی فورسز اپریشنز کړو چې په هغه کې مختلف کسان هغوی نیولي وو. نو څه هغه کسان دلته په دې سینټر کې وو، څه نور کسان دلته کې په دې سینټر کې وو. نو کلکټیولی دا ویل کېږي چې دا ټول کسان داسې یو 30-35 دي او هغه تقریبا داسې وته کسان چې کوم دي هغه یرغمال کړی دي. یو څو کسان سره چې مونږ خبره وکړه آن دا ریکارډ، هیڅ کوم خبر نه کوي سهار نه، هغوی دا خبره کوي چې د شپې د مذاکراتو یو دوه درې راوند وچلېدل خو په هغه کې په سر نتیجې باندې نو رسېدل. ظاهره خبره ده دا یو وړې کومونه ځای دی، نور بهر نه خو ټول انسرکل شوی دی، پوزیشنز اخستل شوی دي. خو هغوی وایي چې چونکې کسان کم دي دومره زیات نه دي لکه کوم چې هوستیجز دي، نو هغوی دا کوشش دی چې دا کولیټرل ډیمیج نو شي او کوشش کوي چې په ستریقه باندې دا خبره عوام تفهیم سره حل شي. خو دا هغوی چې کوم مطالبات دي هغو سره هغوی اتفاق نه کوي. نو پرون تقریبا څلور نیمې بجې روانه دا دی، اوس تقریبا نیمې بجې دي، ډېر ټایم پکې تېر شو لکه تقریبا 28-29 غنټې پکې تېرې شوې او په بنو کې مسلسل ویار تر هدا ټول اور د هلیکاپټر ګرځېدل په دې کېنټ لري کې سکولونه بندېدل. نو یو ډېر انسرټن سچویشن دی فایم او چې کوم دا بارډر نه هغه غاړه یو پریشر کریټ شوی دی پورا دنیا د وخت کې. افغان طالبان کوشش کوي چې دنیا غوی ریکګنایز کی پاکستان نه، چین نه، امریکای نه، انډیا نه، ایران نه، او وی ارچا سره رابطہ کوي چې مونږ ته چته یو ځای نه پہلنې قدم ملو شي. سبا وای چې کوم دا پہلنې ویډیو وا دا غوی د پر اسونو نقصان دی دا چې پہلنې ویډیو کې هغه وی چې مونږه افغانستان ته ځو او مونږه هوایی لار راکې دا ویډیو خلک څنګه ما درته ویل چې لکه داسې ویل کېږي چې هغه له اړخه یو ریزنټمنټ پہ شوشه ویلې بل کوم ریکګنیشن ته وګورو لکه انفارچونیټلی د افغانستان کې چې کوم دنه صورت حال دی هغه هم ډیر زیات هغه مشکل سره مخ دي. دا دی لکه ګوره د پاکستان د چین له پاکستان او د روس کوبقاده په امبیسیز باندې حمله وشوه. جی دا هغه نه پس د چین چې کوم سټیزن په کوم هوټل کې چې هغه استوب نه کوي پاګه باندې حمله وشوه. هغه نه پس هغه خپل کسانو ته په ګور افغانستان کې دا وینا وکړه چې تاسو په ترجیحي بنیاد باندې دي زنه اوسه. بیا لکه د ایران سره هم داسې واقعیت راغلي دي، د ازبکستان یا د تاجکستان سره واقعیت راغل دي، پاکستان سره موست افغانستان کې د طالبانو له اړخه کلیشز راغل دي. په چمن کې تاسو وکړه دا سې د نومه خلی وو ته کسان په دوو انسیډنټس کې مشوي دي او تقریبا 50 کسان پکې زخمیان شوي دي. نو هغه خو د پاکستان سره هم چې کوم تعلق ته چې پاکستان د ټولو نه زیاته منډه وخی د غول لپاره د ریکګنیشن لپاره هم هغه سره تعلقات خندي. نو افغان طالبان زما په خیال کې ډېر زیات انډر پریشر دي او چې کوم دا پرونه یا اوس پر چې کوم روانه مسله ده دې واره کې وسو وای چې کوم دا لکی مروت کې په پولیس باندې اٹیک او شو بیا دا بنو کې کیږي دی خان کې اٹیک شوی دی نه مخ کې هم لکی کې شوی دی دا چې کوم جنوبي اضلاع دي دا سمره دی وخت کې مونږ ته بلیک هول ښکاری چې ام التنا حمله کیږي لګیا دي او التکه کې کنټرول ناراضي لګیا دي اغازه کې کاری داسې چې په دې ټول وخت کې د پولیس چې کوم کیپاسټی بیلډینګ دی په هغه باندې کار نه کړی شوی.
حالانکې دا پورا علاقه چې کومه ده کومو ګورو تیر شلو کلو نه یا د دینه سیوا د تر هغه ری کار ده نو په دې کې پولیس چې کوم ده هغه د ټول نه غټ ریسپانسیبلټی وی د لا اینڈ آرډر او د ایڈمنسٹریشن چیک ساتلو خو الته کې دا قسم قسم نو ګورو پولیس یو انتهایی سافټ ټارګټ جوړ کړی شوی دی زما خیال دی د تیر یو کال کې یا خو شاو کې سره نه سیوا پولیس والا چې کوم دی هغه وجهي شوی دی او کوم نن سبا د ټي ډي پی سټېټمنټ سو ګورو زما په خیال کې روزانه په بنیادونو باندې هغه دا داوا کوي چې لکه د پولیس یا په تاړې باندې حمله یا د هغه په چیک پوینټ باندې حمله یا هغه چې کوم ځکه پټرولینګ کې په هغه باندې حمله نو تقریبا درې څلور کسان هغه کلیم کوي چې دا لکه هغه وجهلو نو د پولیس کومنګ د حالات ته وګورو زما په خیال کې هغه خو لکه ټوټلی اگر ڈسمینٹلنگ طرف روان دی نو اوسم کم گرو دا سی ٹی ڈی باندې چې کم دغه شوی دی نو دوی لگا فوج را وخته دی مونږ په یو ځای کې هم دا سي نو ګورو چې اته کې فرض کوي یو حمله وشي په پولیس باندې یا په سبل سي ډپارټمنټ باندې نو ډایرکټ چې کم نه اغم فوج کال کو نو دا نور ادارې چې کم دی دوی دا سوال پکار دی د نورو ادارو نه چې اخر کار وله تاسو خپل کیپیسټی بلډینګ یا خپل پوزیشن دومره نه مضبوطه وي چې تاسو په خپل ځان باندې خپل ځان سیکیور کړئ نو ګورو چې کوم طرف اوس کو لکه پولیټیکل سکورینګ هم پکې لګیا شو ګورو طرف نه خان طرف نه په دوی باندې کوم وشو اته نارانه سناولا طرف نه بیانات راغلل چې فرض کې په یو کال کې درې سو واقعیات کې دل او بیا لکه د سی ټی ډی ټریننګ او نور شونه چې کوم دی هغه اړو بول نه د هغه په سبوی حکومت باندې ډیر ځای ټکو نه کوي اوس لکه دا وخت زما په خیال کې د پولیټیکل سکورینګ نه دی بلکې یو مل بیٹ کې چې دا واقعیات په کم ډګر باندې روان دي نو تاسو د پولیس خاص کر په صدرن اضلاع کې خبرو کړم دا ډیر زیات د ویره تر هدا او پولیس کې زما په خیال کې یو ډیر زیات پینیک صورتحال دی نظر صاحب نن ایمل ولی صاحب هم پریس کانفرنس وکړ او خبرو کړا چې موږ د پولیس تربیت خبره او سی ټی ډی تربیت چرته کیږي موږ سره په پوره صبح کې د سی ټی ډی د پاره هم ځکه خاص ځای نشته تربیت د پاره نو غنې چې موږ دې سایت ته هم لیکنګ کوو چې کوم زمونږه یو کاونټر ټیرریزم ډپارټمنټ ته داغه تربیت چرته کیږي نو ګوري ما خو درته خبره وکړه چې دا خو دوی لپاره کار سوچ تا لکه اوس په تقریبا د 13 نه کلو نه چې چا حکومت ته دا هو لکه ډایرک په هغه باندې د هغه پوینټ اوټ کیږي نو تاسو خو په کار دي زه خبر ده او زما په خیال کې اوس هم د حکومت ښکاری نه تاسو بیر سیف صاحب خبره وکړه ها بالکل هغه چې ترجمان دی هغه خو بیان ورکړی دی خو نور مو پروګرام کې ما د تاسو اکټیویټی مون نه وینو اوس نن بنو کې دومره غټه واقعیا شوې ده لکه سوق تلی دی تر کې اوس په زما خیال دی د پولیس یا د بل چا داسې سفارت بیان نه دی راغلی نو مکمل لکه څنګه ما درته وویل چې کیاس دی او د پولیس د کیپاسیټی بلډینګ یا د ټریننګ خاص طور باندې د کاونټر ټیرریزم نو دا ډیر غټ فقدان دی او اخرانه سوال نظر سے دارا تو ہے چکم تاسو خبر او کو تربیت تربیت خو یو سایت تا خبر او کو مونږه دا اکوئپمنٹ حوالے سرا پولیس دا کلیم کئ آئی جی صاحب دا خبر او کڑا چ ال تکما اسلحہ دا تر هغه سرا اغه ډیرا بهترین دا او جدید دا او اغه ایون نائٹ ویژن او سرا دا سہولت هم شتا د مونږ پولیس سرا اغه هم نشتره نو چې کم دی وخت کې سیاست روان دی پولیټیکل کرایسس دی او فائنانشل کرایسس هم دی اغه کې به دی پولیس تا دا اکوئپمنٹ څنګه ملاو شي کم کسانو سره خبره کړې اوورال خبره کړې دا کم چې دا دوی کسانی هوستریج جوړ کړي نه دینا دینا اوورال خبره چې کم دینا مخکې لکه مراد کې اشفق کسان پولیس والا شهیدان شي نو اغه باندې ذکر کړو چې کم ال تمونګه اپریشنز کړي دي خلق مونږ نیولې دي اغه څه چې کم اسلحه وی اکثر لا اغه ډیره جدید وی او مونږ سره پولیس سره اغه اسلحه نه کم چاغي سره ده نو ګوري خبره دا چې آیا آی جی صاحب یا هر اغه کس چې کم دا خبره کوي نو هغه دا د وختونو چیر د حکومت تکړه ده تیر وختونو کې چې لکه زمونږ ته کوم چیلنجز دي په هغه کې دا هم یو ډیر غټ غږ دی او مونږ ته لکه جدید اسلحه په کار ده زمونږ د ځوانانو ته یو ټیکنیکل بنیاد باندې ټریننګونه په کار دي
دا خو نه چې یو انسیډنټ شو نو ته لکه از اسکیپ ګوټ چې کوم دی هغه بیا دا وایي چې هغوی سره اسلحه ډېره جدید ده. نو زما په خیال کې دا خو ځان ته یو ډېر یو ډېره عجیبه غوندې خبره ده چې ته لکه یو سټیټ یې او سټیټ کې چې اړو فرض کړه هغه کې کیپیسیټي نشته ده دغه د ټریننګ هم دغه لیپسز دي او هغه سره جدید اسلحه هم نشته نو دا خو خبره سو بر طرف ته شوه بیا. ڈیرا شکریہ نظر الاسلام صاحب سینئر صحافی تجزیہ کار اور سنگھ آگوئی ذکر اوک چے کیپیسٹی بلڈ کا وے بل لارا نشتا چې جی موږ سره اسلحه نشته موږ سره کیپیسټی نشته دا لاره نشته دی تاسو به دا ارس بلډ کوئ او دا به ارس کول غواړي کم دی وخت کې بنو صورت حال د غین ذکر وکړو چې اوسه پورې کلیئر نه دی او کوشش دا روان دی پرونه داسې چې ډیمیج کم نه کم وشي کم چلتا اوه یا اته کسان دی وخت کې اغوی یرغمال کړي دي محصور کړي دي دا اغوی ژوندي بهر راوستو د پاره او چې کمل تخلق دی سره مذاکرات روان دي عمدہ تمدا چدس مذاکرات اوشی چ اگے کے نقصان کم نہ کم اوشی او د بنو خلق لگ د سکون سا ہم واخری ول چلتا پرون نہ کینٹ کے ویلے کی چے او کرفیو نے لگے دلے دے سکولوں نہ بندی باقی بنو کے ہم سہار یو بیان مخ تر اگے چے یونیورسٹی کے چے کم ایگزامز او اگا ہم پوسپونڈ کرے شو نو صورتحال دے وقت کلتا نارمل نہ دے او دا نارمل کول دا پارا دغه صورتحال چے کم دے وقت کے سی ٹی ڈی ہیڈ کوارٹر کے دے اگا نارمل کدل دے ضروری دی اور شاند ماخلو. تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. نورلسم دسمبر کال 2021 هغه ورځ چې کله د خیبر پختونخوا په 13 ضلعو کې بلدیاتي انتخاب وشو او بیا هغې نه پس باقي 13 کې هم وشو. نن د هغې یو کال برابر شو او هغه یو کال پس د خوشحالۍ په ځای باندې دغه ټول بلدیاتي نمائندگان دو تور اروز مانزی لگیا دی یو میسیا مانزی لگیا دی. وجہ دادا چې هغوی دا وایي چې مونږ سره کمې خبرې شوې کمې وعدې شوې کم قانون صوبائی حکومت منظور کړی و خپل طرف نه پورا کوشش کړو چې انتہائی کمزور بلدیاتی انتخاب نظام روڑی او هغه روڑ خو هغه هلته کې بیا هم هغې ته مسله وه او هغې کې اپوزیشن زیات تره سیټونه وګټل نو هغه نظام نور هم کمزورې شو او څنګه مونږه د دمې نه اوړاندې خبره کوله تیمور سلیم جګړه صاحب سره چې یو کمیټي جوړه شوه چې کله هغوی په 27 نومبر باندې وزیر اعلی هاوس مخې ته احتجاج کو او هغه احتجاج هغه ټایم ختم کړی شو چې نه مونږ به احتجاج نه کوو مونږه حکومت لا موقع ورکو. اوس خبره داسې ده چې تر اوسه پورې د هغې خبرې تقریبا دا میاشت پوره کېږي لګیا ده او اس قسم ڈیولپمنٹ آگے کے نہ در آگے آگے نہ بس یوزل بیا بلدیاتی نمائندگانو اس دا پہ خبر پزے دا بنی گالا ٹاکنا کڑے دا چی مونگ بزو او بنی گالا مخی تبا احتجاج کو التبا دھرنا ورکو پا 15 جنوری باندے 5 جنوری پورے کچرے صوبائی حکومت مونگ تا دا وعدے مطابق اختیارات او فنڈز کم چیز مونگا صوبائی فائنانس کمیشن کے دے اگر آنک نو مونگ با بیا دے حوالے سرا التا احتجاج کو. یو کال داغوی مدت تیر شو کم داغوی مدت صرف 7 کال دے داغوی یو کال کے درنا ظاہری خبر دا ٹائم دا آغوی حلف نہ شروع کی گی خود انتخاب یو کال او شو دے سرا سرا نن پا پیخور پریس کلب کے چے کم زنانہ گڑی دی آغوی ہم پریس کانفرنس وک او دائے ہوئے چے مونگ تا مطلب زنانہ تا دے کے فنڈز پکار دی مونگا راغلیو منتخب شویو او نہ صرف زنانہ بلکہ یوتھ بیا آئے کہ درنا پیزنٹ یا اقلیت دے ٹولو تا فنڈز پکار دی اور فنڈز نہ بغیر کار نہیں کی گی. روان کال یو 100 کروڑ روپے جاری شوی دی آغا ہم من پسند ٹی ایم ایس تا باقی چاہتا پا صوبائی فائنانس کمیشن کی یو روپے ہم نہ دمیلو شوی دا 41 ارب روپے دی. یو مالی کال تقریباً شپگ میاشت دائے تیرے شوے اور شپگ میاشت پاتی دی نو مطلب چھے دے کال کے بہم دے باندے اور ڈر غٹ کٹ لگی اور صوبائی حکومت جوگا دے چھے دا فنڈز جاری کی ڈیرا گران اخکاری مطلب دا چھے یو بل محاذ بخیتا روان دے ہو کہ جمعے پر وز صوبائی حکومت دگا صوبائی اسمبلی تحلیل کڑا دا اسمبلی ختم شوا نو بیا با دگا بلدیاتی نمائندگان سکی بہرحال بیا بل تا پورا عام انتخابات تا خبر ازی خو تر آگے دما پورے دا صورتحال دے وقت کے انتہائی مشکل دے انتہائی گیر دے چھے بلدیاتی نمائندگان یو کال پس ہم دا جاڑی چھے مونگ اختیار راکا مونگ فنڈ راکا چھے مونگ دا خلقو دا غلارے کو سے پخی کو دا خلقو دا لارے کو سے کارو کو دا وال وال کارونا چھے مونگا دا خلقو دا پارو کو یہ وڑا شند ماخلو.
تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او آخر د تاریخی ټیسټ کرکټ پاکستان ته کم آمدو هغه تاریخ سره سبا به اختتام پذیر شي او چې کم ټیسټ سیریز انگلینڈ ولس کاله پس پاکستان کې کو تاریخ کې کلا د پاکستان او انگلینڈ سیریز چې سمرم پاکستان کې شوی دی د یو نه زیات ټیسټ میچانو ګټلې دی ځل پہلا ضلبا انگلینڈ پاکستان تا پاکستان پا ہوم گراؤنڈ کے 3-0 سرا شکست ور کی صرف اور صرف یو معجزہ سبا کی دیشی چے پاکستانو گٹی گنے سبا پاکستان تا شکست بالکل واضح دے شکست بالکل دا پاکستان پا دہلیز باندے ولاڑ دے اور دے وقت کے انگلینڈ تا یو ٹی ٹوینٹی میچ اگوی جوڑ کر دے کہ کم سپیڈ سرا آوی دا ورلڈ ٹی ٹوینٹی فائنل کے سکور کو دا آگے پا زی باندے نن دا کراچی ٹیسٹ درے مروز باندے دا آگے نا زیاد رن ریٹ سرا اغوی پہلا شپگا ور لوبا کڑی دا اور دے وقت کے 112 بائیں دا اغوی دو کسان آؤٹ تی اور صرف 55 رن دگی تا پکار دی پر ان چکلا پریس کانفرنس کا نو مان علی اغوی چھ مونگ 200 رن زوکلل نو بیا انگلینڈ دا سکور نشی چیز کو لے خو 167 یو دیر آسان ٹارگیٹ کائی لگیا دے اور دیر آسانے سرا اغوی ام کڑا دوانو اوپنران اور دیر بہترین لوبا اوکڑا یو اوپنر اس ہم دا اغوی ولار دے کرالی دا اغوی نا آؤٹ شو خو دا بل چکم اوپنر ولار دے اغسرا سٹروکس ولار دے اور دیر پاسانا با انگلٹی اور دا چکم یو انتہائی نا تجربہ کار بالنگ یونٹ مونگا اولو باو چاہی پشا باندے اس قسم ایکسپیرینس نو سوال صرف دا دے چے سشو محمد عباس سشو ساجد خان اور سشو زمونگا حسن علی چے چا سارا ایکسپیرینس ہو مونگا اغا ولو نلو بول مونگا ولی خپل من پسند خلق اولو بول اور پہلنے میچ ہم بیلو بیام مونگا اما کسان لو بول مونگا دویم ہم بیلو بیام مونگا کسان لو بول سبابا دریم ہم بیلو آیا دا نیوزیلینڈ خلاف با حقدار بالنگ لائن اپ راشی او کنا دا فیصلہ با پاکستان کرکٹ بورڈ کئی راروان گل پر ازب گورو چے پاکستان کم ٹیم دا نیوزیلینڈ خلاف میدان تک گزئی پروگرام وقت ختم نجات را کے اللہ پامان